السلام علیکم مینوالو زه محمد طاهر د دبینا تاسو سره د ملکن په شانه خنیغه زما د ربنا ټولو مینوالو مسلمانانو ته د اختر ډیره ډیره مبارکي قبول منظور کړي او دې مبارکۍ سره به تاسو سره یو پیغام هم درکمه چونکې تاسو پته ده د ټوله دنیا کې د کرونا د وبا پلاو شوې ده نو تاسو مهرباني وکړئ چې خپل ځان سره سره د خپلو غریبانو رونو همسایو خپل خپلوانو هم خیال وساتئ ډیره مننه خاده وبادوسی د الله پامان.